افغانستان د یو ای ټیم لا یو ډیر غټ شکست ورکو. جی د افغانستان له طرفې چې کم بالران دي فضل حق فاروقی، نوین الحق کمال بالینګ کړی دی، خو ورسره دی خو په بیټنګ کې ګورباز سینچری هم وخړې ده چې ډیر زبردست بیټنګ ګورباز کړی دی، مکمل سکور کړ. بر سره په دې ویډیو کې ډسکس کوم. یو ای ټیم د دوبی ټیم ته یو غټ شکست ورکړی دی. اوس اسې نه ډیر مرګري وایي چې د یو ای ټیم کمزورې دی، نو که یو طرف ته موږ د افغانستان د سکواډ وګورو نو بالکل افغانستان یو ډیر زبردست سکواډ د ټی ټوینټی میچ لپاره تیار کړی و چې هغه سکواډ به ستاسو له خپله په سکور کارډ کې معلوم شي. جی دا نو منې ټی ټوینټی میچ تاسو له په سکرین باندې ښکاري چې افغانستان به کړي 203 رنزونه او صرف درې کلاډیان یو تیجی په شل اوورونو کې. حضرت الله دزی 14 رنزونه کړي دي، ګورباز په 100 رنزونو باندې ورشي چې 100 رنزونه په 52 بالونو باندې کړي چې اوه چکی وخلی دي او اوه چوکی وخلی دي. ابراهیم زدران ورسره هم خپل بیټنګ کړي. ابراهیم زدران چون کړي دي سکواډ سکیپر دی، کپتان دی. 59 رنزونه کړي په 43 بالونو باندې. عظمت الله عمر دی 8 بال 19 رنزونه کړي چې هم اخر کې راغو او خپل بیټنګ کړي. یو چکا وخلی، دوی چوکی وخلی، نبی یو بال وخلی، چوکی په وخلی دی، 1 بال 4 رنزونه کړی دی. جی دا یو ای د ټیم د طرفې، د دوبی د ټیم د طرفې جواد الله 4 اور 36 یو وکټه، جنید صدیقی 4 اور 42 یو وکټه، ایان خان 4 اور 26 یو وکټه، نیلانش کیسوانی 3 اورونه کړی، سلور سلوی خرنزونه وکټ یو هم نشته، علی نصیر سلور اورونه کې 2.5 وکټ یو هم نشته، باسل حمید یو اور کې 19 وکټ یو هم نشته. بیا په جوابي بیټینګ کې افغانستان ټیم چې کم دی په 131 رنزونو باندې یو سل یو د رنزونو باندې سلور کلاډیان او او شل اورونه مکمل وهلی دی. جی محمد چې کم دی، هغه محمد د سلور رنزونه کړی دی، خالد شاه 0 رنزونه کړی دی، اروین او یا رنزونه کړی دی په سلور شپېته بالونو باندې، چونکه سکور یې ښه کړی دی. خو دا کم سټرایک ریټ سره چې دا سکور کړی نو دا سټرایک ریټ نو پکار، ځکه د چیس کول 200 رنزونه او په دې سټرایک ریټ سره 200 رنزونه نه چیس کیږي. جی بل سمال چې کم دی، سلور رنزونه کړی دی، باسل حمید 13 رنزونه کړی دی، تانی سوری 6 رنزونه کړی دی. جی اروند هم نټ اوټ پاتې شوی دی او دانی سوری هم په 25 بالونو باندې د 6 رنزونه کړی دی. جی منم د افغانستان چې کم بالینګ لائن اپ ته دا وګوري. جی فضل حق فاروقی سلور اورونو کې 19 رنزونه ورکړي او 2 وکټې اخیستلې دي. نوین الحق سلور اورونو کې 25 یو وکټه، عظمت الله عمرزی سلور اورونو کې 2.5 وکټ یو هم نشته، نور احمد 3 اورونو کې 14 وکټ یو هم نشته، کیس احمد 3 اورونو کې 28 یو وکټه، او محمد نبی 2 اورونو کې 9 رنزونه ورکړي. او په دې سکواډ کې دا راشد خان نشته، بچی راشد خان لا په دې بالینګ لائن اپ کې نشته. سمره زبردست بالینګ لائن اپ ته فضل حق فاروقی، نوین الحق، عظمت الله عمرزی، نور احمد، کیس احمد، محمد نبی او راشد خان چې پکې لا شامل شي. جی نو ډیر زبردست او ډیر بیلنس ټیم چې کم دی افغانستان د دې لومړني میچ د لپاره تیار کړو، چې په دې میچ کې د یو ای ټیم لپاره دوبی ټیم لپاره یو غټ شکست ورکړی په 2 رنزونو باندې تی دا لومړني ټی 20 میچ ګټلې دی. جی نو په دې ویډیو کې دا سکور کارډ مې سره شریک کو چې افغانستان کې لړیانو په کړي خپل بیټینګ کړی دی، ګورباز پکې سپیشلی سنچری وهلې ده په 2.5 بالونو باندې. جی نو دا اپډیټس ډیره زیاته مننه، ویډیو مخکې ضرور شریک کړئ. والسلام.